ټیوی د ځوانانو لپاره زه پیغام نه ورکوم، زه ورته ډاډګیرنه ورکوم، داد ول ورکوم، شاباس ورته ویم چې هغې په خپلو کمو وسایلو کې په د خپل جیب په خرچو باندې هغه کار کوي، کم کار چې لکه د ټیلیویژن او د ریډیو او د میډیا نورو لویو لویو ادارو کړی دی، سرکاري ادارو کړی دی، خو هغه کارونه اوس پښتانه ځوانان چې کم دی کوي، نو دا د یوې خاورې د ځوانانو لپاره هم ډېر ښه کار دی، د هغې ولسونو لپاره هم ډېر ښه کار دی چې هغې داسې یو ښه سوچ لري چې هغې خپل فکر د خلکو ته رسوي، د ولسونو ته رسوي او د خپلې علاقې د خپلې خاورې نمایندګي کوي. نو د بیټک ځوانانو ته زما دا خواست دی چې هغې دا خپله سکرین چې کوم دی، دا خپله چینل چې دی، په داسې طریقه استعمال کړي چې د پښتنو ته پی یو پیغام ورسېږي، د پښتنو ته پی، د ځوانانو ته پی خصوصا، او را روان نسل او د کل ته پی، را روان کل ته چې دی، چې دې ته پی داسې پیغام ورسېږي، داسې پوهه ورته ورسېږي چې هغې سبا را لویږي، چې هغې ته پته لګېږي چې موږ په پښتنه خاوره داسې ځوانان لرلی دي چې هغې موږ ته یو تګلاره راکړې.